د رای ورکولو بهیر په کندهار کې سهار 9 بجې پیل شو، خو د تخنیکی ستونزو له کبله رای ورکوونکي په ساعتونو په لویو کتارونو کې انتظار ولاړ و. د بایومیټریک د سیستم له استعمال سره خپل د ټاکنو د کمیسون د مامورینو نه بلدیت او د غراز د الکوبا پر سلسله د رای ورکولو په محلونو کې د رای ورکوونکو د نمونو په ځانډ پیدا کېدل دوی عمده ستونزې وې. د کندهار د فار تجربه د نور دروځي شو یا دوجو شو ولایتو کافی ده، هغه خو یو وخت یو وخت تمجید کی د تنجید نو ورسته به ټول شیان مکمل موجود وای. په کندهار کې له توکو خلاف د رای ورکولو په هر مرکز کې په زرګونو کسانو پراخ حضور درلودي، سره لدی چې د کندهار روسي امنیتي پیښې ساندیشنې را پیدا کړې وي. خو د ټاکنو یو اونۍ ځنډ سبب بلل کیږي چې د کندهار اوسیدونکو په ډېر لیوالتیا سره په ټاکنو کې برخه اخلي. سمایو به میمه دراتلو هم نه ما او مګر مرته دا ضرور دی زبر اعظم د خپل رای استعمالوم خپل خوش کاندید. موږ ډېر ناهیلې وو ځکه د کندهار د وضعیت په لیدلو سره، خو اوس خوشبختانه چې ډېر ښځې راغلې. د نارینه وو ترڅنګ د ښځینه رای ورکوونکو حضور هم د پام وړ و. د رای ورکولو په هر مرکز کې له درو څخه تر څلورو پورې د ښځینه رای ورکوونکو محلونه جوړ شوي. خو د رای ورکولو پر مهال د ټاکنو د کمیسون د ښځینه کارکوونکو پر تند چلند ښځینه رای ورکوونکي نیوکه لري. خپل د ځانه وایم زه د کورنۍ د خاص خډیر مایوس فلم چې مزه چې کله جنرال صاحب عبدالرزاق شهید خدای دې وبخشي، نو موږ ډېر وهم په زړه کې سو چې د کندهار حالات په څنګه یو موږ به څنګه رای ورکوز. موږ د شنه او کچ په کم اندازه زیات یا په کم یي، او خو چې زه اوس ګورم ماشاءالله ډېر شجه شجه راغلي جرای ورتي. په کندهار کې یو شمېر رای ورکوونکي د ټاکنو پر کمیسون نیوکه کوي چې یو اونۍ وروسته یې هم د تخنیکی ستونزو حل ته پام نه وکړي، او تیر اونۍ د 2 ولایتونو د پارلماني ټاکنو له ستونزو څخه تجربه نه واخیسته. اول یوازې سین او شین دغه دوه توري ماته راکول سوي وه. کله چې بیا دا ستونزه جوړه شوه خلکو شکایت وکړ، د هغو نومان بیخي نه وه. بیا ولاړو موږ د مرکز مدیر راوغوښته. په امنیتي اړخ کې د کندهار امنیتي مقامات وایي چې په دې ولایت کې د پارلماني ټاکنو لپاره د یو ګډ امنیتي کمیسون له لوري په ټولو برخو کې کلک امنیتي تدابیر نیول شوي وو. د کندهار د پولیسو ویاند ضیا دورانی امریکا ژغ آشنا تلویزیون ته وویل چې د ټاکنو په ورځ هیڅ امنیتي ستونزه نه لري، خو د ورځې په شروع کې ځینې ایښوول شوي ماینونه خونسا کړي دي. د خوشخبری خبرم دغه ده چې ان شاء الله تر اوسه پورې د ولسوالۍ او د شهر د مربوطاتو څخه مشکل معلومات لرو، کومه واقعا نه لرو، او د ټاکنو پروسه او د تاریخي ورځ په ډیره قدامت سره پر مخ روانه ده. په کندهار کې د ولسی جرګې ټاکنې د معروف او نیش ولسوالیو څخه پرته چې امنیتي وضعیت یې سم نه دی، په نورو ټولو ولسوالیو او ښار کې ترسره سول. دغه راز د امنیتي اندېښنو له امله افغان حکومت له پاکستان سره د سپین بولدک چمن دروازه هم د جمعې د ورځې راپدې خوا د 2 لپاره تړلې وه. عزیز الله پوپل، امریکا ژغ آشنا تلویزیون، کندهار.